دريم سمستر دريم کال دوم سمستر درنو ما سيدنا السلام عليكم نن زمنګ استاد سي درس موضوع دا پبلک هيلث کې یا سيتامه کې مرچ او مساله یعنی کانډمنٹس اینڈ سپائس چې دا مشتمل دی په اسافوټیجا کارډیومم چیلس اوگا لونگ زنجفیل اورے تور مرچ تامارین ترمریک او داس نور سخا دوی پو پنسٹی زتو گا دا خوڑو دا خوند دا زیادوالی او دا اشتیا دا پیدا کرو کی دو لپارا کارول کی گی خدا دا کرونا ماحول لڈیر استعمال کی پا دوی کی موجود تیل سربخون رنگ یا کارمیناتیف داری او پا حزم کی هم کمک کردی دا مرچ و مسالے زیاد کاراول کلا کلا دا میدی تکلیفونا هم پیدا کردی بل انوان دے استاسو دا خوڑو بیلا بیل دولونا یا مثلا اس اول پکے بیوریج یا مشروبات دی رضائی رزم کی مشروبات هم گڑن لری و زنگرد اور اوبا چا دا جوان لپارا اڑینی دی پا مشروباتو کی آغا ستاک تو کی یا ڈرنکس هم شامل دی چې د خوان لپاره څښل کیږي او یا هم اشتیا تنبیه کوونکي خاصیت لري دوی په دې ډول ډلبندي کیږي اول کافی چای او ککو دوهم غیر الکولي مشروبات تهیه شوې اوبه د لیمو شربت پیپسی کولا د میوو اوبه او داسې نور دریم الکولي مشروبات یا الکولیک بیوریج چې په دې کې د انګورو شراب وین د اوربشو کمزورې شراب یا بیر د جوارو او غنمو شراب یا بسکی او نور انانوي محصاذرات الکولي مشروبات د کالوري څخه بډای اول چای کافی او ککاو الف قهوه یا کافی قهوه کې کافین 0.6 نه تر 2% بلس کې دون کې تیل دا پکی خپلا یا کافرل او تانک اسید شته دی کافین دا عصبی سیستم تنبیه کوونکی دی کله چې د کافی دانې وریتې شي تانک اسید تخریبیږي پروټین تحسر کوي او خوشبویی تولیدوي دوم چای ټی یا چای د چای دوه بنسټیز ډولونه شته دی چې عبارت دی له تور او شین چای چې افغانان یې کوره ډېر استعمالوي او تور چای خو اوس په دې کورنۍ ماحول کې لږ کشم پیدا کړی شین چای د تور چای څخه ډېر اغېزمن دی په چین جاپان او انډیا اسام کې ډېر مشهور دی د چایو کیمیاوي جوړښت په دې ډول دی اول کافین 2.6% ټانیک اسید 0.2% تایوفیلین په کم اندازه بنسٹیزا بڑس کی دن کی تیل 15% یا اسینشل ولیٹائل آئل 5% چای پا جوش و عبو کی دوی دا پانی دا آچولو و وسط جوڑی گی او کلا چی شیدی پا کی اضافه شی دا شیدو کازین دا چای و دا تنین سر یو زیکی او بی ضرر مراکب جوڑی گی درم ککاو ککاو دا ککاو دا نو سخه لاست رازی دا د سوام څخه بډای او تیو برمین چې تنبی کون که خاصیت داری هم پکی شامل دی دلتا دا چایو ترکیب پا دی جدول که دلتا خودل شوه دی تاستا سر شریکو ما داغا دی چه پا داغا درشتم جدول که دا خودل شوه یو گلاس چای یا قهوه غذایی ارزخ چې د هغه د شیدو یا شکر اندازې پورې اړه لري دغه درشتم ګڼه جدول دی قهوه چای ککاو کیمیاوي جوړښت په 150 میل لیتره پیاله کې تاسو وګورئ پروتین شام کاربوهایډریت پروتین په ګرام قهوه کې 1.8 چای کې 0.9 ککاو کې 1.2 شامیات په ګرام په قهوه کې 2.2 چای 1.1 ککاو 0.8 کاربوهایډریټ په ګرام
په قهوه کې 10.8، چای کې 14.4، کاکاو کې 6.2. کیلو کالوري انرژي چې ورکوي قهوه 90 یو پیاله، چای 90 او کاکاو 210 کیلو کالوري انرژي دینه حاصلې. غیر الکولی مشروبات یا سافٹ ڈرنک زنی کاربن لرونکی لکه سوڈا واٹر چې د لوړ فشار لاندې د کاربن ډای اکسایډ درلودونکي وي، او زنی نورې چې کاربن نه لري لکه د میوو اوبو دي. د غیر الکولی مشروباتو بنسټیزه اجزاوې د کاربن ډای اکسایډ بورې اسیدونو لکه سیتریک اسید یا تارتاریک اسید رنگونو او ذائقې لرونکي موادو څخه عبارت دي. د میوجاتو شربت، د میوې جوس، سکواشس او کارډیلز شامل دي. د میوو سکاش او کارډیل مخکې له مصرفولو څخه د اوبو سره یوځای کیږي. الکولي مشروبات یا الکالیک بیوریج، په دې کې بیر، ویسکي، رم، جن، ارک او داسې نور شامل دي. د الکولو اندازه په بیر کې 15-16% او په ویسکي، رم، جین او برنډي کې 45% پورې فرق کوي. د الکولو 1 ګرام 2 کیلو کالوري انرژي برابروي. بل عنوان دی ستاسې سرکه یا وینیګر. طبي سرکه د میوو، مالټ او ګلې د تخمر څخه جوړیږي. لږ تر لږه 3.5% اسیتیک اسید لري. مصنوعي سرکه که چیرته د لید، کاپر، ارسنیک یا مدني اسیدونو څخه خالی وي نو مضره نه ده. د اضافي توکو په واسطه د خوړو د کیفیت خرابې د مخنیوي د قانون په اساس د مصنوعي سرکې په بوتلونو باندې باید د مصنوعي تولید نښه یا لیبل ولګول شي. نیوټریشنل ریکوایرمنټس دا ستاسې نوی عنوان دی یا تغذیوي اړتیا دی. په دې کې بیسک کنسپټس یا بنسټیزې مفکورې. د انساني تغذیې علم په ټولیزه توګه د خوړو او د هغې اړتیاوو اړیکه لري، کوم چې بیلابیل ګروپ وګړو کې د روغتیا د ارتقا، ساتنې، څارنې او دوام لپاره اړین. نوموړی علم ته د دې لپاره اړتیا لیدل کیږي چې په غذایي رژیم کې د تیرېدونکي د کوچنیانو او تنکې زلمیانو اډولسنټ د ودې لپاره د خوړو پوروالی او د لویانو د دواړو جنسونو د روغتیا ساتنې او په ښځو کې د امیدواري او شیدو ورکولو پر مهال د خوړو د مقدار ارزونه کوي. په دې مبحث کې موږ د مغذي هغه مقدارونو ته چې بدن اړتیا لري بیلابیل اصطلاحات کارول شوي دي. دا اصطلاحات په دې ډول دي: اپټیمم ریکوایرمنټس، مینیمم ریکوایرمنټس، ریکمینډډ انټیک اور الاونسنس او سیف لیول اف انټیک. د دغه اصطلاحات څخه ریکمینډډ ډیلی انټیک یا آر ڈی آی اصطلاح په پراخه کچه د منلو وړ. وړاندې شوی ورځنی اندازه یا ریکمینډډ ډیلی انټیک د مغذي موادو هغه مقدار څخه عبارت دی چې په اټکلي ډول په ټولو خلکو کې د روغتیا د ساتلو لپاره کافي وي. دا د خوړنو د اخیستلو لپاره معیاري حد یا ماخص یا ریفرنس دی. په استثنا د انرژي د نورو ټولو مغذي موادو توسیع اټکل د اصغري اړتیا یا مینیمم ریکوایرډ له مخې وضع کیږي چې د فردي تفاوتونو او د ژوند د ورځنیو فشارونو له مخې د دې سره یو محافظتي مقدار جمع کی. په ځینې حالاتو کې دغه مقدار د لاسته راغلې اړتیا په اوسط باندې د اضافه کیدونکي مقدار په نوم نومول کیږي. د ذکر شوې اندازې لپاره توضیح شوې اصغري اړتیا یعنی مینیمم ریکوایرمنټ، معیاري اندازې لپاره توضیح شوې اصغري اړتیا یا معیاري ډیویژن دوه چنده کیږي. دغه مقدار د وګړو 9.5% څخه زیاتې اړتیاوې پوره کوي. په حقیقت کې د ډېرو افرادو لپاره شاید دغه اندازې د دوی د اړتیا څخه زیاته وي.
داسې څرګند شوی چې دغه زیاته اندازه د مغذي موادو مصرف د وګړو روغتیا ته زیانمن نه تمامي. دا اړینه ده چې باید تاکید پرې وشي چې مغذي مواد توصیه شوي مقدار د ناروغو لپاره بسنه نه کوي، او دلته زموږ په افغانستان کې لا اضافي محدودیتونه هم لګول کېږي. د مغذي موادو توصیه شوي اندازې د هغه مقدار څخه نمایندګي کوي چې د موجوده غذایي علم پر بنسټ ټاکل شوي، چې په دې بحث کې به په تفصیل سره وڅېړل شي. دغه وړاندې شوې اندازه د داسې اټکل شوې چې د ټولو روغو وګړو اړتیاوې پوره کړي. د مغذي موادو توصیه شوې اندازه باید د ډېرو ورځو لپاره واخیستل شي. نو ستاسو نننی درس